ته فلم پوسټر داسې لګولي چې زنانه نشي کتلی بیا ته ګیله کې طالبه څنګه خلک فلم له درشي چې ستا یې پوسټر داسې وي ته پکې جینکۍ هم پنجابي راولې ستا ډانسونه هم د پنجاب وي نو کم از کم داسې خو نه مونږ پخواني فلمونه وګورو هلته به خلک فیملي سره تلل د ښار خلک به تلل شوق نه به تلل یوسف خان شیربانو ما خپل 50 ځل کتلی و در خیبر ما خپل 20-30 ځل کتلی و دیدن ما خپل 20-30 ځل کتلی و داسې دهقان شو جوارګر شو ګڼکپ شو دې حده پورې فلمونه ډېر معیاري وو چونکې بیا دې نه پس چې کوم دا فلمونه شروع شو هغه فلمونه بیا د کور د کتو نه وو هغه د زنانو د کتو نه وو ولې چې هغې کې بیا عیاشي شروع شوه فحاشي پکې شروع شوه شرابو خبرې به وي جام راکه او جام واله دا خبر دغه رنګې فلم انډسټرۍ کې چې دی که نه دغه کم چې دي عمدې دي مخکې څوک نه پرېږدي که څوک مخکې راشي نوی آرټسټ راشي نو هغه دومره توبهګاره کړي چې هغه آینده لپاره بیا د دې طرف ته رخ نه کوي سپورټ نه ورکوي ورته زما خیال دی چې په نږدې 10 کالو کې خو بلکې 30 کالو کې خو د پښتو سینما بیا هغه مقام ته راوچتېدل زه نه وینم البته زه داسې یو انسان یم چې زما لکه امیدونه زیات دي نو چونکې په دې پښتنو کې صلاحیتونه خداداد موجود دي امکان لري چې په یو وخت کې بیا د آرټ او د هنر د صلاحیت راوچت شي او هغه په فلم او په سینما کې هم په کار راشي زه به دا وایم چې یاره مخکې چې کم کار کېدو په انډسټرۍ کې هغه ډېر معیاري کار و ډېر ښه کار به کېدو ښه فلمونه به جوړېده تخلیق کار به یې ښه ډایرکټران یې ښه وې سکرپټ به ښه وې مضبوط به وې رایټر به یې ډېر ښه وې میوزیک به یې ډېر ښه نو هغه به معیاري کار و تاسو یقین وکړئ چې یو فلم و دیدن نه ما سینما کې کتو نو په سینما کې د سړو نه زیاتې ښځې ناستې وې لیډیز یعنې هغه فل سینما د لیډیز نه ډکه وه دومره به ښځې راتلې فلم کتو دپاره سینماګانو ته به راتلې ولې چې هغه ټایم کې به کار معیاري کېدو یار چې نوی ټیلنټ خو ظاهره خبر ده چې نه ټي وي ته راځي پی ټي وي ته نه په انډسټرۍ ته راځي نه په سټیج راځي وجه صرف دا ده چې پی ټي وي کې تقریبا یاره 20 سال وشو 25 سال وشو چې ما نه دي کتلی چې پی ټي وي والا چې ته اډیشن کړی وي د آرټسټانو دپاره اډیشن هغې ته وایي چې آرټسټان دې راشي مونږ ته ټیسټ راکړي چې دا مونږ ته کمی دی آرټسټانو چې مونږ ډرامه کې واخلو یا سنګر دې راشي چې مونږ اډیشن وکړو نو په دې 25 سالو کې خو ما په پی ټي وي کې د دې اډیشن نه دی کتلی زه ډرامه آرټسټ یم ما له په دې پته زه خو پکې کار کوم دغه رنګې فلم انډسټرۍ کې چې دی که نه دغه کم چې دي عمدې دي مخکې څوک نه پرېږدي که څوک مخکې راشي نوی آرټسټ راشي نو هغه دومره توبهګاره کړي چې هغه آینده لپاره بیا د دې طرف ته رخ نه کوي سپورټ نه ورکوي ورته که ټي وي دی ټي وي ته هم اډیشن نه کېږي آرټسټان بس کوم ځای نه راځي همدا زاړه زاړه دي چې کوم هغه کار کوي په پی ټي وي باندې نوی کل ته دې مخه نه ورکوي چانس ورته نه ورکوي چې نوی کل راشي مخې ته چې دې کې لکه نکار پیدا شي که لیډیز دي هماغه زړې زړې دي هماغه چې کوم 80 کالو 80 کالو ښځې زموږ سره هماغه په سکرین باندې روانې دي که هغه پی ټي وي دی که هغه فلم انډسټرۍ ده یو فلم مې کتو نو په هغې کې د خالده یاسمین په 5 ښځو باندې اواز و که خورې وه د هغې اواز هم ده د هیرو خور چې کوم و د هغې اواز هم خالده یاسمین که د هیرو معشوقه وه چا سره چې پیر و د هغې اواز نه خالده یاسمین که د هیرو مور وه د هغې اواز نه خالده یاسمین دا لکه 5 ښځو ته خالده یاسمین اواز ورکړی و د هغې به څه معیاري دا د مفکورې لخوا زه په لومبي ځل یو دستوره وینم چې د فلم په حواله د سینما په حواله ده نو څنګه چې ستاسو پوښتنه ده چې په دې صورتحال کې خو د داسې غونډو سخت ضرورت دی چې پښتو سینما د یو ډېر شدید زوال سره مخ ده په ډېرو حوالو د زوال سره مخ ده نو ډېر سخت ضرورت دی چې موږ دا خبرې میډیا ته راولو موږ دا خبرې ولس ته راولو موږ د خلکو په ذهني وده کې کردار ادا کړو ذهني وسعت کې د هغې کردار ادا کړو د دې آرټ او خصوصا د سینما په اهمیت موږ ولس خبر کړو نو زه ډېر زیات خوشبین یم چې مفکوره وي د مفکورې شاته چې کوم سوچ دی هغه موجود وي نو شاید چې زموږ د هنرونه به انشاءالله بیا راژوندي کړي او زموږ چې کوم پخواني فلمونه دي نو په هغې کې موږ سره ټیلنټ و په هغې سره موږ سره صلاحیتونه وو په ټولو څانګو کې که شاعر به سندره لیکله د اوچت معیار که کیسه لیکونکي به کیسه لیکله د اوچت معیار که مکالمې به وي د اوچت معیار موسیقار د رفیق شینواري غوندې موسیقاران موږ سره وو او د رحدت حسین غوندې موسیقاران موږ سره وو نو هغه معیار زموږ په موسیقۍ کې ډېر اوچت و دغه شان د اداکارۍ یو ډېر لوی معیار و
موږ سره د بدر منیر او جمیل بابر او د بیدار بخت غوندې د امان او د آصف خان غوندې خلک نو هغه خلک هم موږ سره نشته نو د هغه زمانې د فلم معیار په ډیرو حوالو ډیر اوچتو د نن زمانې چې کوم فلمونه دي یو ډیر کم جوړیږي د کتونکو غوښتنه هم ډیره لاندې سطحې ته راغلې ده او بل موږ سره هغه هر څنګه کې هغه خلک نشته چې هغه سه شاعر پیدا کو هغه سه موسیقار پیدا کو هغه سه کیسه لیکونکی پیدا کو او بیا هغه سه اداکار پیدا کو ډیر لوی ګیپ دی په خواني فلمونو د په هر حواله د ډیرو چت معیارو اوسنی فلمونو انتهایی د ټیټ معیار زما خیال دی چې په نږدې لس شلو کالو کې خو بلکې دېرش څلوېښت کالو کې خو د پښتو سینما بیا هغه مقام ته راوچتېدل زه نه وینم البته زه داسې یو انسان یم چې زما لکه امیدونه زیات دي نو چونکې په دې پښتنو کې صلاحیتونه خداداد موجود دي امکان لري چې په یو وخت کې بیا د آرټ او د هنر د صلاحیت روچت شي او هغه په فلم او په سینما کې هم په کار راشي او بیا موږ داسې یو ماحول ووینو چې سینماګانې آبادې شي او د خلکو د کتلو او د لیکلو او د سندرو او په دې ټولو څانګو کې یو اوچت معیار مونږ ولیدی شو زما خواهش دی او زما یقین دی چې بلکې زه ډیر پر امید یم چې ان شاء الله بیا به یو وخت راځي نن موږ د غونډه چې کومه را جوړه کړې وه دا په پېښور مفکوره ریسرچ سنټر کې نو موږ وایو چې دا کومه فلمي دنیا چې کومه وه مخکې او بیا د شل دېرش کالو نه موږ وګورو یو چینجز پکې راغلی دی ور سړی دا الزام لګوي چې د پښتو فلم هغه شانتې کلچر نه دی پاتې یو سایډ ته پښتو فلمونو پروډوسران نشته سینماګانو مالکان نشته هر څه یو سینما مالک پلازه جوړه کړه ټولې په پېښور کې درې سینماګانې دي پروډوسران چې کوم وي هغه پنجابیان وي دغه شانتې د میوزیک تم چې موږ وګورو د میوزیک یا بیک ګراوند میوزیک هم په پنجاب لاهور کې جوړیږي نه خو موږ سره دلته سټوډیوګانې شته حکومت طرف نه سینسر بورډ هم پکې نشته نه د حکومت طرف نه دي ته سمراعات شته موږ په کرونا کې وګورو نو کرونا کې بیا د فلم انډسټري سره چې کوم تعلق لرونکي خلک وو چې کار نه و هغوی 2 کاله څومره خراب وو نو حکومت هم دې طرف ته بالکل رجحان نه دی کړی چې فلم مطلب ښه شي فلم کې مطلب زموږ د پښتنو اتلانو په نوم جوړ شي ځوانانو ته وګورو که څو پورې چې موږ دا فلم موږ ځان ته کو که نه نو په دې سوسایټۍ کې ډېر غټ بدلون راتلی شي زما په پښتون کام کې ډېر شعور راتلی شي د تعلیم حوالې سره د خپل وسایلو حوالې سره سیاست حوالې سره د باچا خان حوالې سره دغه شانتې فلمونه جوړ کړو نو دا به ډېره ښه وي پښتو فلم زوال وجه دا ده چې نه هغه پروډوسران شته چې فلم جوړ کړي نه مالکان شته ولې چې په پېښور کې موږ ګورو 3 سینماګانې دي څومره چې بیا پلازو جوړې شوې فلم پروډوس کوي په پښتو فلمونو کې اکثر پنجابیان موږ صرف وګورو نو شاید دی په نن سبا دور کې یو فلم جوړي او هغه هر وخت جوړي دی فلم هم مخصوص خلک ګوري نو پکار ده چې دا خلک چې کوم دي پښتانه دي د پېښور ښار خلک دي پېښور سره خواشه کلو خلک دي چې دا فلم جوړ کم از کم چې بهتر خو یې کی کنه چې کم از کم د پېښور خلک زمونږ کمپرس ملګري نور خلک د فیملی سره کتو لپاره لاړ شي ته فلم پوسټر داسې لګولي چې زنانه نشي کتی بیا ته ګیله کې طالب څنګه خلک فلم لدرشي چې ستا پوسټر داسې وي ته پکې جنکۍ هم پنجابي راولې ستا ډانسونه د پنجاب وي نو کم از کم داسې خو نه مونږ پخواني فلمونه وګورو هلته به خلک فیملی سره تلل د ښار خلک به تلل شوق نه به تلل ټوله دنیا تلل داسې کس په نه نن څوک نه ځي نن سبا سینما دې حد ته راغلی ده فلم د وجې چې څوک سینما ته ځي بد وایي دا لوفر دی نو دا ستا له پکار دی چې ته ګیله کې ماله خلک نه راځي ته پوسټر چینج کړه ته کہانی کې چینجز راوله ته میوزیک بل پښتنو کې هم پکار دی چې پروډوسران راشي ښه فلم لیکوالان راشي ښه ډایلاګز نګار راشي نو دا به ډېر ښه شي ورسره